بیا هم ښه راغلاست. په افغانستان کې د ښځو د تحصیل او همدارنګه د ښځو د کار د ځنډ په اړه باندې چې کومه پرېکړه شوې هغه هم تر امر رسانې پورې دغې بېلابېل غبرګونونه راپارولې. په تازه مورد کې امریکا او همدارنګه جاپان او یوولس اروپایي غیر اروپایي هیوادونو ویلي چې ژر تر ژر دغه پرېکړه باید سرپرست حکومت واخلي، باید اجازه ورکړي چې ښځې هم کار وکړي او همدارنګه هم تحصیل وکړي. بحث داره چې د نړیوالو دغه غبرګونونه به اسلامي امارات دې ته اړ کړي چې یو ځل بیا خپله پرېکړه باندې غور وکړي، خپله پرېکړه بېرته واخلي او که نه. په دې مورد بحث کوو سیاسي شنونکي عبدالواحد فقیر سره وصل دی. فقیر صاحب، ډېره مننه چې وخت مو راکړی دی. څه فکر کوئ غبرګونونه د نړۍ بالاخره د څه باعث ګرځي؟ تشکر بهیر صاحب. واقعا هم یو ډېره بده حادثه وسوله، یو ډېر بد فیصله سوې ده او ټول جهانیان یې حق پک کړي دي چې دا د دې پر ځای چې طالبان مخته حرکت وکړي نور هم د دوی په اصطلاح لکه دوی چې ویل چې دوی بدل شوي دي او لکه وعدې چې یې کړي وې په دوهی کې او په نورو ځایونو کې چې دوی به د ښځو تعلیم سره کار نه لري، د کار سره به کار نه لري. دا اوس کې په دا سوشل میډیا کې د مولوي شهاب الدین یو ویډیو په دغه کېږي خپره شوې ده. یعنی دا هغه وعدې دي چې دوی بار بار کړي دي، مګر متاسفانه داسې ښکاري چې طالبانو و افراطیت ته مخه کړې ده او دغه حتی دغه بین المللي فشارونه هم تر ډېره حده پورې د دوی د تصمیمونو څخه نه راګرځوي. بهیر صاحب، فقط پرون د په قطر کې یو ډېر لوی پروفیسر دی په نامه د سلطان برکات او د طالبانو سره ډېر نږدې علایق لري، په دوهې په کانفرانسونو کې برخه اخیستی، طالبانو سره د ټولو مشرانو سره پیژني او هغه په خپلې مقالې کې لیکلي وه پرون چې طالبان د خپل کشمکش درونی کشمکش کې اخته دي، د مشرانو په منځ کې کشمکش دی، د ښځو مسایل، د میرمنو هغې، د مکتبونو هغې، د دوی په منځ کې فوټبال ځینې ګرځېدلې، یو فوټبال سوی د فوټبال لوبه جوړه سوې ده، دوی په دې باندې فوټبال کوي. حال دا چې د هغه په قول چې دا یو انساني ضرورت دی، افغانان ضرورت ورته لري، افغان ښځې ضرورت ورته لري او دوی باید د خلکو د حقوقو د بشر د حقوقو په مسایلو باندې فوټبال ونه کړي او نه هم د اسلام د مبارک دین د بدنامۍ سبب وګرځېږي. یعنی دا نه یوازې دا چې غربیان یې متاثر کړي دي، بلکې مسلمانان یې هم سخت زیرولي. فقری صاحب، اوس مهال د نړۍ ډیری هیوادونو اسلامي همدارنګه غربي همدارنګه په تازه مورد کې حتی د امریکا بهرنیو چارو وزیر آنتونی بلینکن ورسره نورو هیوادونو غبرګون ښکاره کړی دی، د ملګرو ملتونو امنیت شورا غبرګون ښکاره کړی دی. فکر کوئ دغه غبرګونونه د دې لامل شي چې پر خپله پرېکړه باندې سرپرست حکومت چارواکي غور وکړي یا له خپله پرېکړه بېرته واخلي؟ خو یو شی په دغه پرېکړه کې یا په دغه مکتوب کې چې هم د راغلي هغه دا دی چې تر امر رسانی پورې دغه بند شوي دي، هغه که د کار مسله ده او که د تحصیل مسله ده. بهیر صاحب، موږ د طالبانو د امر رسانی سره اوس بیخي آشنا یو، د دوی امر رسانی هیڅ وخت نه معلومیږي او زموږ په اصطلاح پر تړلي دوکان باندې حواله درکوي. امر رسانی وایي هغوی څوک نه پوهېږي چې دا به وخت یې نه ټاکي چې دغه یو کال، یو نیم کال، پنځه میاشتې، میاشت، څه وخت به دا خبره اوسي او دوی غواړي چې دا خبره د خلکو له ذهن څخه ورکه شي، بیخي د منځ څخه ولاړه شي. نو مګر زما خپل عقیده دا ده بهیر صاحب چې بین الملل ټولنه نور باید د طالبانو سره دغه د مدارا او دغه د نرمښت پالیسي پرېږدي. طالبانو سره په کافي اندازه نرمښت کړی دی، طالبانو ته بیخي ډېرې پیسې ورلېږلې دي. امریکایانو یوازې په دا یوه دوه کاله کې دوه میلیارډه ډالر ورلېږلې دي. زما په نظر طالبانو ته دغسې یو انتباه ورکړه سوې ده، دغه پیسې چې ورلېږول کېږي دا چې هغه هسې هم دوی موږ ته پیسې رالیږي، هسې هم دوی زموږ سره کومکونه کوي که موږ هر څه وکړو دوی کوم جدي اقدام نه کوي. زه فکر کوم چې په دغه وخت په دغه کارونو کې به یوې ټولنې اشتباه کړې ده. فکر نه کوئ چې دا ځل د نړیوالو دریځ هم بدلون پیدا کړي؟ ځکه ټولو هیوادونو غبرګون ښکاره کړی. افغانستان اوس په دغه پرېکړه باندې داسې یو حالت تللی چې د نړۍ ټول هیوادونو یو دریځ او افغانستان بل دریځ نیولی دی. فکر نه کوئ دغه یو بل حالت یا معادله سرچپه کړي، نړۍ نوره افغانستان ته شا کړي، افغانستان هیر کړي؟
یعنی از ما خپل توقع د بینی ټولنې څخه دغه ده چې افغانستان ته دشان نه کوي، نه د افغانانو ته شا کوي، بلکې طالبانو ته دشا کوي. د طالبانو سره دې پر طالبانو په مشرانو دې بندیزونه ولګوي. په تېره بیا هغه مشران چې په دغه تصمیمونو کې دخیل دي او ټول یې موږ نومونه هم پیژنو، دوی هم پیژنو. فقري صاحب، تحریمونه او بندیزونه هغه څه دي چې بیا هم په دغه شپاړسو میاشتو کې هم د سرپرست حکومت په چارواکو باندې د سفر بندیز ولګېد، د اړیکو بندیز، بندیزونه ډیر مطرح سو ورباندې، ډیر ورباندې ولګېدل. اما دغه بندیزونو تاوان هم بیرته افغان ولس ته ورسېد. افغانان دغه بندیزونو قرباني شول. که چیرې یو ځل بیا بندیز نړیواله ټولنه په سرپرست حکومت چارواکو باندې لګي، خو یو ځل بیا افغانان قرباني دغه کار کېږي؟ نه، زما په نظر دادی به حساب شي دا دوه شنبې سره جلاسې د افغانانو سره باید کومک وسي، د افغانی مدني ټولنو سره باید کومک وسي، د افغانانو سره باید د مختلفو لارو څخه کومک وسي. هغه دې بینالمللي ټولنه نه بندي، مګر دغه کیش پیسې، دغه نقد پیسې دې طالبانو ته نه ورلیږي. دغه پیسې چې کیش ورلیږل کیږي، هیڅ نوی حساب نشته، هیڅ نو پر هغه باندې نظارت نشته. خو سرپرست حکومت دا پیسې دوی ته نه راځي، دا د بهرنیو انجوګانو ته راتلی او هغوی مصرف کوي، حتی دوی د مصرف څخه هم ناخبره دي. نه، دا درست خبره نه ده بهیر صاحب. دا پیسې افغانستان حکومت ورکول کیږي. د افغانستان حکومت هر میاشت یا په هر څو هفتو کې دا پیسې اخلي، لیلاموي، دغه ډالر لیلاموي. تاسو په خپله په ټي وي کې هم وینئ چې په خپله دوی په خپله اعلان کوي چې دا دوی موږ دغونې لس میلیونه پنځلس میلیونه لیلام کړلې. په دغه پیسو دوی بیرته افغانۍ رانیسي. دا داسې یعنی پټ خبره نه ده. او نه هم دغونې پیسې ورکیږي، یعنی دا دغونې ډالر څه په کیږي. نه، طالبان په دې برخه کې وچاته شفافیت لري او نه هم وچاته حساب کتاب ورکوي. بین المللي ټولنې یو کار چې کړی دی، هغه دغه خصوصا امریکا چې طالبانو ته سپین چیک ورکړی دی په دغو پیسو کې. او طالبان بیا هم زه وایم دغه پیسو نور هم په ځان غره کړی دي، نور یې دغسې درک ورکړی دي او فهم یې ورکړی دي چې دوی چې هر څه وکړي امریکا د دوی سره کومک. فقري صاحب، تاسو له څه بندیزونه دې پرې ولګول شي د سرپرست حکومت په چارواکو فکر کوئ؟ محدودیتونه، د سفر محدودیت د دې لامل شي چې افغان جنو پر مخ د پوهنتون خلاصې، د افغان جنو پر مخ باندې د مکتب خلاصې، د افغان میرمنو پر مخ باندې د په اداراتو کې د کار کولو اجازه ترلاسه کړل شي؟ دا یو اخته پر دوی باندې باید بندیزونه ولګول سي، د دوی باید پیسې کنګل سي. دوی چې هر ځای پیسې لري هغه باید کنګل سي. د پاکستان سره باید خبرې وسي. دوی چې جایدادونه لري هغه باید کنګل سي. او د افغان، مګر د افغان ول سره کومک وسي. یعنی زه بیا هم وایم چې دغه باید دوه برخې ولري. یو پر دوی باندې بندیزونه لګول، د دوی پر مشرانو باندې، د دوی پر هغه خلکو چې په دغه تصمیمونو کې دخیل دي. او یو د افغانانو سره کومک کول دي، هغه په هیڅ وجه باید ونه درول سي. بلکې د افغان مدني ټولنو سره لا باید کومکونه ډیر سي، څو هغوی تقویه سي او هغوی وکړای سي چې د داخله پر طالبانو باندې فشار واچوي. بهیر صاحب، تر څو پورې چې موږ افغان مدني ټولنې تقویه نه کړو، افغانان تقویه نه کړو چې د خپل حکومت په مقابل کې ودرېږي، هیڅ خارجي قدرت نشي کولای چې د طالبانو په مقابل کې ودرېږي. یوازې څوک چې کولای شي چې طالبانو په مقابل کې ودرېږي او فشار باندې واچوي، هغه خپل افغانان دي. یعنی دغه اوس دغه پروفیسران چې دغه کوي، استعفاوي کوي، دې ته باید د معاش او زمینه برابره سي. یو څوک باید راپورت سي د دوی ته د مختلفو لارو څخه نقد پیسې معاشونه برابر کړي، څو د دوی احتساب او دوی ته دغه ډاډ ورکړل سي چې ولاړ زموږ سره یو څوک شته. مګر که چیرې دوی دغسې یوازې پرېښول سي او په بر علاوه تاسو وایي پلان ټکرات وایي، د افغان جنو راتلونکی به څه ډول وي؟ پلان ټکرات د افغان جنو راتلونکی ډېره تیاره معلومیږي، ډېر ظلمت کې معلومیږي. او داسې معلومیږي چې طالبان کوشش کوي چې د افغان جنې او افغان تحصیل او علم د افغان در ټوله دا و ظلمت ته کش کړي. او دا ډېره تیاره خبره ده، ډېر دغه د غمجنه خبره ده. ټول افغانان په دې باندې سخت غمجن دي. ډېره زیاته مننه کوم فقري صاحب چې خبره کړ کور مودان. له تاسو قدرمن لیدونکو هم ډېره زیاته مننه چې خبري ټولګي لیدونکو وي. تر بیا ښه وخت.